افغانستان بارډر نه حملې شوې دي مسلسل روان دي نو په دې حالاتو کې بلکې څنګه دا ترکیب کیږي در سبه کیږي لګي دي دا ارته په امید دي ان شاء الله تعالی زمونږ چې نو افغانستان سره زبر لازم په پارلیمنت کې یو میټینګ راوخته ده او موږ په افغانستان باندې یو پراپر ډیسکشن کوو او یو طریقې جوړو موږ وفود ته بدر کول غواړو غي سره زمونږ ټول یو خلک یو شینواری دلتم دي شینواری التم دي وزیر دلتم دي وزیر التم دي مسعود دلتم دي مسعود التم دي پټور بارډر باندې زمونږ یو خلک ده دا چې څوک زمونږ مېس کې چینو غلط پېمې پیدا کوي دغه خلک نه نه د افغانستان په فیور کې ده نه د پاکستان په فیور کې ده موږ به د خپل تعلقاتو د پرمختګ لپاره چینو پارلیمنت دوم یو خپل کردار ادا کوو موږ یې سره کینو چې راځي کینو خبره تر وکړو زمونږ ترقی او خوشحالي په دې کې ده چې موږ نیبر یو موږ چینو ګاونډیان یو اسد کیسر سب ډیر ذمہوار چوکې باندې نه سیده پروګرام افغانستان کې به زمونږ خلک ګوري پښتانه چې څومره الته دی غیبه هم دا ګوري دا رابطی تاسو ساتي دی بارډر سره جوخ چکم ټرایبز دي سر صرف ساتل غواړي د افغانستان حکومت سره تعلقات خو کول د پاره د حکومت سره کې لګي دي ګوره موږ اشرف غنی صاحب دلته راوخته ډیر دغه لاره خو هلته د دنیا ډیر لوی ادارې دي یا دي هغه چې کلم زمونږ تعلقات خشي لوی پکې داسې کارو کې چې یو مس انډرسټینډینګ جوړ شي زما په خیال زمونږ دواړو حکومتونو لا په کار دي چې په دغه ستون باندې خوږ نه کړی دغه خصین ته اهمیت نه ورکړي بس خپل تعلقات تر مخکې لاړ شي ګوره زمونږ ترقی زمونږ ژوند زمونږ د بچو مستقبل یو ځای دی موږ د بارډر چې نشي چینج کولای موږ افغانستان حکومت سره هر قسم ښه تعلق ساتل غواړو که دغه څه شکوي څه ګیلوي څه کنسرن وي موږ بالکل ایڈریس کول غواړو که چرته خبرې موږ بالکل کلاو زړه سره د ستار پروګرام په دغه باندې دوام چې موږ کلاو زړه سره اشرف غنی سره ټول سره کېناستل غواړو موږ د افغان عوام سره تعلق جوړ غواړو د افغان عوام او پاکستان عوامو کې خو فرق نشته نو